ما د هوا په دوش سندره کلی بد مې وکړ ما د هوا په دوش سندره کلی بد مې وکړ او له خپل ارزښت مې خبره کړې بد مې وکړ ما د هوا په دوش سندره کلی بد مې وکړ له خپل ارزښت مې خبره کړې بد مې وکړ او څه په هنر دی په یو بل ښکلي غزل ولیکه څه په هنر دی په یو بل ښکلي غزل ولیکه څه په هنر مې سخنوره کړلې ډېر ښه دی ته چې اقرار کوې نو زه به یاره وتې یمه ته چې اقرار کوې نو زه به یاره وتې یمه لکه ګدا به خالي لاس له خاره وتې یمه او چې په تکل ستا د لټون په کوم طرف تللی یم چې په تکل ستا د لټون په کوم طرف تللی یم له ځانه ورک شوم له خپل مداره وتې یمه او قافلت لپه ورکو لارو څاروان نه بینه قافلت لپه ورکو لارو څاروان نه بینه ګناهګار زه یم چې له دې قطاره وتې یمه قافلت لپه ورکو لارو څاروان نه بینه ګناهګار زه یم چې له دې قطاره وتې یمه او یو رګ سړی وم قیمت مې هله وموندلو په څیر د زرو چې له سور انګاره وتې یمه او زهد محفل کې د حسینو څه ته نه یم پریښې زهد محفل کې د حسینو څه ته نه یم پریښې یعنی بېکیفه زه له هر ګلزاره وتې یمه او بخښنه غواړم ویدي مې په ژبه د خزان هغه ویرجنې نوحې ستا د نغمو نه خو بیخي بهاره وتې یمه او مرګ پسې هم فخر افغان شوم په مزلو ستړی مرګ پسې هم فخر افغان شوم په مزلو ستړی د ژوند له څنګه دا په کومه لاره وتې یمه چې زه ښکلو پسې هسې هم سنم خرابېدم خو تا پسې جانانه بد رقم خرابېدم او چې څومره مې خپل غم غلطاوه لا زیاتېده چې څومره په اتڼ کې تاوېدم خرابېدم او اخیری شعر دی چې ما نه کتل د مینې په باب فلم ډرامه ما نه کتل د مینې په باب فلم ډرامه غزله یاره زه به ورته سم خرابېدم توري راواخلي او شي بیرته پخېمانه سړي توري راواخلي او شي بیرته پخېمانه سړي خدای منزل ته روان شوي سرګردانه سړي او د دې باغیانو رهبر ورکړه سپاهي بادار ته د دې باغیانو رهبر ورکړه سپاهي بادار ته څومره په ما زړه راستنېږي له زندانه سړي د دې باغیانو رهبر ورکړه سپاهي بادار ته څومره په ما زړه راستنېږي له زندانه سړي او داسې هم شته چې لا وطن وطن غږونه کوي داسې هم شته چې لا وطن وطن غږونه کوي داسې هم شته چې نه یریږي له تاوانه سړي داسې هم شته چې لا وطن وطن غږونه کوي داسې هم شته چې نه ویریږي له تاوانه سړي او په دغه خاوره دي چاپېره ډرامې روانې په دغه خاوره دي چاپېره ډرامې روانې خو لا تر اوسه خبر نه دي له عنوانه سړي په دغه خاوره دي چاپېره ډرامې روانې خو لا تر اوسه خبر نه دي له عنوانه سړي روانې پاره جوړه نکلا او باوجود د دې چې تا ته لاره نه وه ما د بل چا سره لاره جوړه نکلا او دیوی ستا زندگی څنګه شو درویشه نو خدای هغه بیمار جوړه